بسم الله الرحمن الرحیم د سلورم کال دوهم سمستر د داخلي د مضمون د نن ورځې نوی درس مل ابزربشن یا سوی جذب دی. چون سوی جذب یو اوږده موضوع ده نو په دوو لکچرونو کې راټوله شوې ده چې نن یې په لومړي لکچر باندې غږیږو. تر هر څه مخکې د سوی جذب تعریف کوو. سوی جذب یا میل ابزربشن دا اصطلاح هغه وخت کارول کیږي چې د غذایي موادو په هضم او جذب کې نقیصه پیدا شي. سوی جذب د مختلفو فکتورونو او د مختلفو ناروغیو له وجې پیدا کیږي چې یو څو دانې مهم یې چې زموږ ستاسو په کریکولم کې دي راخیستل شوي او ترې یادونه کوو. چې له دې جملې څخه لومړی ناروغي چې د سوی جذب سبب ګرځي هغه سیلیاک ډیزیز سیلیاک ناروغي ده. سیلیاک ډیزیز سیلیاک ناروغۍ ته ځینې نور اصطلاحات هم کارول کیږي لکه سپرو سیلیاک سپرو یا ګلوتین انتیروپاتی. سیلیاک ډیزیز یوه دایمي غذایي نقیصه ده. په دې ناروغانو کې په غذا کې د اخیستل شوي ګلوتین په مقابل کې غیر نورمال معافیتي عکس العمل موجود وي. البته د یادونې وړ ده چې ګلوتین یو ذخیروي پروتین دی چې په زیاته اندازه په زیات مقدار په غلاجاتو کې موجود وي. د ګلوتین په مقابل کې دا غیر نورمال معافیتي عکس العمل د دې سبب ګرځي چې د کوچنۍ کولمو پراکزیمل یا لومړنۍ برخه کې د مکوزا طبقه تخریب شي او د غذایي موادو سوی جذب پیدا شي. د ناروغۍ آراز په شپږ الا څلیرویشت میاشتنۍ په عمر کې پیدا کیږي او دا ناروغي یوازې په هغه خلکو کې پیدا کیږي چې هیومن لیکوسایت انتیجن ډی کیو دوه او هیومن لیکوسایت انتیجن ډی کیو اته ولري. البته چې په 95% ناروغانو کې ایچ ایل ای ډی کیو دوه او په 50% ناروغانو کې ایچ ایل ای ډی کیو اته موجود وي. کلینیکي لوحه آراس ناروغانو ته اسهال پیدا کیږي، سټیاتوریا یا شحمی اسهال پیدا کیږي، د وزن کمیدل پیدا کیږي، ابډومینل ډیستنشن یا د ګیډې د پړسوب څخه شکایت کوي. په ناروغانو کې ویکنس یا ضعیفي موجود وي، د عضلاتو ضیا موجود وي، ګروت ریټارډیشن یا د ودې تاخر پیدا کیږي. البته د ناروغۍ آراز د دو کلنۍ څخه په کم عمره ماشومانو کې زیات وي. په کاهلانو کې برعکس آراز کم وي او شدید سوی جذب پکې منځته نه راځي. په کاهلانو کې د مزمن اسهال او د سوی هاضمې یا د ډیسپپسیا سبب کیږي. همدارنګه په کاهلانو کې کیدای شي چې غیر وصفي اټیپیکل د هضمي سیستم څخه بیرون سیستمیک تظاهرات پیدا شي لکه ستړیا، ژور خفګان او ډیپریشن، کم خونی، اوستیوپوروزس، د قد کمواله، د بلوغیت وروستواله او په ښځو کې امینوریا. فزیکي معاینه په خفیفو حالاتو کې فزیکي معاینه نورمال وي، خو په پرمختللو حالاتو کې چې ناروغي پرمختګ وکړي پر وخت تشخیص او تداوي نشي فزیکي نښې پیدا کیږي. په فزیکي معنی سره د ناروغ عضلي کتله کمه وي، تحت الجلدي انساج یا سب کوټانیوس فیټ کم شوي وي، ناروغان خصافت لري د انیمیا له وجې، ناروغانو کې د ویټامین کا د کمښت له وجې ژر وینه کیدنه ایزي بروزنګ پیدا کیږي، پریفرل نیوروپاتی پیدا کیږي د ویټامین بی 12 د کمښت له وجې، د ګیډې ډیستنشن پیدا کیږي، د ګیډې پړسوب پیدا کیږي او هایپر اکټیو باول ساوند پیدا کیږي، د کولمو اوازونه زیات وي. معاینات په لومړي سر کې آیرن ډیفیشنسی انیمیا یا مایکروسایټیک انیمیا موجود وي. په پرمختللو حالاتو کې میگالوبلاستیک انیمیا یا ماکروسایټیک انیمیا پیدا کیږي چې علت یې د فولیک اسید او ویټامین بی 12 فقدان دی. د وینې کلسیم
او الکلین فاسفاتیز سویه د وینې د کلسیم سویه ختوي او د الکلین فاسفاتیز سویه لوړوي. کچیر د ناروغ د کلسیم سویه کمه او د الکلین فاسفاتیز سویه زیاته وي، نو د کلسیم او ویتامین ډي د جذب په خرابوالي دلالت کوي. د ویتامین کا د جذب د خرابوالي له وجې د پروترومبین ټایم یا پی ټي اندازه زیاتیږي. په وینه کې د ویتامین ا او ډي سویه ښکته کیږي. د البومین، زنک او ویتامین بی شش سویه هم ورسره ښکته کیږي. په 40% ناروغانو کې د ځیګر د امینو ترانسپیرارس لکه اس جی پی ټي سویه هم زیاته وي. ناروغانو د تشخیص لپاره د سیرولوژیک معایناتو څخه هم استفاده کیږي. آی جی اے ټیشو ترانس گلوتامینیز انتی بادی په دې ناروغانو کې مثبت وي. همدارنګه انتی ڈی جی پی انتی بادی هم په دې ناروغانو کې مثبت وي. د ناروغۍ د قطعي تشخیص لپاره د ډوډونیوم د برخې څخه بایوپسي اخیستل کیږي او هیستوپاتالوژیک معاینات لاندې نیول کیږي او تشخیص قطعي کیږي. تداوی چون مونږ په لومړي سر کې په تعریف کې وویل د ناروغۍ پاتالوژي پاتوجنیزس په همدې کې دی چې په ورځني غذا کې چې کوم ګلوتین اخیستل کیږي په کولمو کې د دې ګلوتین په مقابل کې غیر نورمال معافیتي عکس العمل پیدا کیږي او دا غیر نورمال معافیتي عکس العمل د مکوزا د برخې د تخریب او سوی جذب سبب ګرځي. نو په دې اساس تر هر څه مهمه خبره دا ده چې موږ ناروغ ته داسې غذا توصیه کړو چې هیڅ ګلوتین ونه لري، ګلوتین فری ډایټ. د سیلیاک ناروغۍ اکثرا ناروغان د لکتوز عدم تحمل هم لري، نو باید د لبنیاتو څخه هم استفاده ونه کړي، البته تر هغه وخته چې آراسته کیږي. ناروغانو ته باید ډایټری سپلیمنټ توصیه شي چې پکې اوسپنه، زنک، کلسیم او ویټامینونه موجود وي. ناروغان د ګلوتین فری ډایټ یا داسې غذا چې ګلوتین پکې نه وي په اولو څو هفتو کې د ناروغۍ کلینیکي لوحه، آراز او علائم ښکاري. په ځینو مقاومو کیسونو کې په خاصو حالاتو کې کولای شو کورتیکوستروید لکه پردنیزولون او یا بودیزونایډ هم توصیه کړو. د تداوی د عدم کفایې عام سبب نیمګړی د ګلوتین بندونه ده. انزار سیلیاک ډیزیز که په مقدم شکل تشخیص شي او تداوی شي د ناروغۍ انزار ډیر ښه دي. بدبختانه چې سیلیاک ناروغۍ کیدای شي د نورو اټو ایمیون ناروغیو سره لکه د اډیسن ناروغۍ سره، د ګریویز ډیزیز سره، ټایپ 1 ډیابیټ، اتروفیک ګاسترایټس سره کله کله یو ځای وي، چې د سیلیاک ډیزیز د تشخیص پر وخت باید دغه اټو ایمیون ناروغیو ته فکر وشي او موجودیت یې د سیلیاک ناروغۍ سره یو ځای د ناروغۍ په خرابو انزارو دلالت کوي. د سوی جذب د هم سبب وایپل ډیزیز دی. وایپل ډیزیز یو نادره ملټی سیستمیک ناروغي ده چې د یو انتان د یو باسیل له وجې پیدا کیږي چې ټرافیریما نومیږي. دا ناروغي په هر عمر کې منځ ته راتلی شي خو اکثرا په سپین پوستو نارینهو کې چې 40-60 کاله عمر ولري زیات پیدا کیږي. د دې انتان منبع تر اوسه معلومه نه ده خو د انسان څخه انسان ته انتقال تر اوسه نه دی لیدل شوی. د دې انتان پتوجنیزس هم لا په درست شکل معلوم نه دی. کلینیکي لوحه چې موږ په تعریف کې وویل چې یوه نادره انتانی او ملټی سیستمیک ناروغي ده، نو په ناروغانو کې د مختلفو سیستمونو آراز پیدا کیږي. ناروغانو ته ارترالجیا یا د مفاصلو درد پیدا کیږي.
د مفاصلو درد په دې ناروغانو کې مهاجروي وي او سو شکل ورسره ملګری نه وي، چې نږدې په 80% ناروغانو کې د مفاصلو درد موجود وي او د ناروغۍ لومړی عرض تشکیلوي. دوهم د ګاسترو انتستینل سیستم عرض دي، د هضمي سیستم عرض دي، چې په 15% ناروغانو کې موجود وي. د ګیډې مبهم منتشر دردونه، اسالات، په کمه اندازه سوی جذب، ابدومینل ډیسټنشن یا د ګیډې پړسوب، شحمي اسهال یا سکیاتوریا په ناروغانو کې پیدا کیږي. دریم د وزن کمیدل دي. د وزن کمیدل په وایپل ناروغۍ کې تر ټولو عام شکایت دی او تقریبا په ټولو ناروغانو کې موجود وي. د وخت په تیریدلو سره د پروتین خصوصا د البومین د جذب د خرابوالي له وجې په وینه کې د البومین سویه ښکته کیږي، یعنی هایپو البومینیمیا پیدا کیږي، او ناروغانو ته د هایپو البومینیمیا له وجې پړسوب پیدا کیږي. په کمه اندازه تبه لو گریډ فیور نږدې 50% ناروغانو کې موجود وي. د سوی جذب نښې نښانې هم موجود وي، د مختلفو ویټامینونو او منرالونو د جذب د کموالي اعراض او علائم په ناروغ کې په پرمختللي حالاتو کې پیدا کیږي. لمفډینوپاتي په 50% ناروغانو کې موجود وي. په فزیکي معنی سره په زړه کې مرمر د والونو د اخته کېدو څخه نمایندګي کوي. په دې ناروغۍ کې د زړه د سامي افتونه او د والونو اخته کېدل هم پیدا کیږي. هایپر پیګمنټیشن په پوستکي کې نږدې 40% ناروغانو کې پیدا کیږي، خصوصا د پوستکي په هغه برخو کې چې سن ایکسپوز دي یا لمر ته مخامخ معاینات. د ناروغۍ د تشخیص لپاره د اندوسکوپیک بایوپسی څخه استفاده کیږي. اندوسکوپیک بایوپسی په واسطه نږدې 90% پیښو کې د ناروغۍ تشخیص کیږي. په باقی پاتې 15% ناروغانو کې د تشخیص لپاره د پی سی آر څخه کار اخیستل کیږي. تداوی انټي بیوټیک درملنه په څو هفتو کې د ناروغۍ آراز ښه کوي، خو پورا کلینیکی خواله یو الادری مشتی وخته ضرورت لري. نږدې یو پر درې برخه ناروغانو کې د درملنې د قطع کېدلو څخه وروسته ریلپس پیدا کیږي. نو په دې خاطر د اوږدې مودې د انټي بیوټیک درملنې ته ضرورت دی. حتی ضرورت دی چې تر یو کال پورې ناروغانو ته انټي بیوټیک توصیه. دې ناروغانو ته په لومړي سر کې سیفرافزون 1 ګرام 2 وخته هر 2 ساعته بعد د رګ د لارې، او یا میروپینیم 1 ګرام هر 3 ساعته بعد یا 3 وخته د رګ د لارې د 2 هفتو دپاره توصیه کیږي. یعنی یا سیفرافزون او یا میروپینیم د 2 هفتو دپاره د ورید د لارې توصیه کیږي. د دې په تعقیب ناروغانو ته ترایمیتوپریم جمع سلفا میتوکسازول 1.8 ملی ګرام 2 وخته د خولې د لارې د 12 میاشتو یا 1 کال لپاره توصیه کیږي. د تداوی د کورس د تکمیلیدو وروسته ناروغانو ته باید بایوپسی او پی سی آر ترسره شي، ترڅو د ناروغۍ د ایراډیکیشن په هکله او د درملنې د کامیابیدو په هکله معلومات ترلاسه شي. انذار: که وایپل ناروغي تداوي نشي، ناروغي وژونکې ده، ځکه ځینې نیورولوژیک تغییرات او تظاهرات دایمي پیدا کیږي. د درملنې وروسته باید د ناروغانو منظم فالو اپ وشي، ځکه 1/3 ناروغانو کې د ریلپس د پیدا کیدو احتمال موجود دی. خو د 1 کال لپاره د ترایمیتوپریم او سلفامیتوکسازول ورکړه په دې ناروغانو کې د ریلپس څخه مخه نیسي. په درنښت.